كفى بالمرء كذبا ان يحدث بكل ما سمع دی یو کس ته دروغجن کېدو دپاره دا کافی دی بس چې دې څه اوري وړاندې غلېږي هلکه پوسټ راغلی ما وړاندې شیئر کړ نه ته به دا نه شیئر کې ضرورت څه دی تا نن په دې خپلو سترګو د قرآن کریم الفاظ دې ذهن ته شیئر کړي دي تا دغه الفاظ دې ژبې ته شیئر کړي دي تا په دغه الفاظو باندې نن عمل کړی دی دغه لوی میسج د قرآن کریم په شکل د حدیث مبارکو په شکل مخې ته پروت دی نن موږ د هغې څونه خدمت کړي دلته